گران و کتن کا السلام علیکم دا زما دا لائف سٹاک یو چینل لے بدے کے عزت افستا دا سارو بارہ کے ٹیم پہ ٹیم مختلف خبریں کم معلومات ترکم اوتا سخو نہ کم دنیا کے دا ہر سڑی یا اخپل مشغلی او هر سړی تخپل مشغله چې کومه د اخخ کاری بعض خلک بس فی ساتي خداغه به دغه محبوب مشغله او هغه ته به دغه ډیره بهترینه مشغله ښکاري. بعض خلک به مړځان ساتي او ټول ورځ په لاسو کې هغه مړځان لبی او به جنګی دغه لپاره دغه یو محبوب مشغله. په دې دور کې هم خلکو اس په ټانګه ساتلی اس په درې سنو لپاره تیاری لاغوی لپاره دغه یو مشغله ده. بعضې خلکو مرغۍ ساتلی توتیان ساتلی داسې قسم قسم مشغلې دي په دنیا کې او هر سړي ته خپله مشغله چې کومه ده د ټولو نه خوښ ښکاري. دا مخامخ څاروي چې تاسو وینئ دا زما یو ملګری دی آیات بلوچ پجاړه کې هغه ځان له خپله ځایه مشغله جوړه کړې ده چې ښکلي ښکلي څخیګانې راټولې کړه او ځان له تیو پارم جوړ کا سه راټولې کړې دي او لګیا دي لا په کوشش کې دی. خپله زمینداره ورسره شته دا دغه مشغله ده په پاریخ ټیم کې په دې ځان مشغولی خو زه په خپل نسبانې دا بهم چې د ټولو نه بهترینه مشغله هغه ده چې تا ته تم پیدای عوام ته تم پیدای او یو ثواب می نو دا بعضې مشغلې داسې چې دا ګټورې مشغلې لکه یو سړی په اتیا زره یو لک روپیا باندې سخی والي هغه غټه کی هغه بلار بشي او بله چې هغه خرڅوي نو هغه درې څلور لکه روپۍ کوي ده ته پکې ښه مزدوري پاتې شي دی پرې مشغول هم شي دی ګټه هم وکړي او د عوامو لپاره یو ښه څاروی هم تیار کړي. نو زه د بعضې مشغلې ته ډېره ښه وایم لکه د یاد دا مشغله چې کومه ده د ځان مشغول کړی دی او د بعد لږو پیسو نه کاروبار شروع کړي او دوه درې کاله بعد به ماشاء الله د دې ښکلې پارمي او د دغې لږې نه به د سټارټ اخیستي او دا به ډیریږي ځکه چې په دې وخت کې شپږته څاروي زه سره دي چې دا لنګې شوې نو دا به را شپږته په ځای باندې څوارلس شپاړس شي داسې چې بیا بل کال پاتې شي او دا بیا دوباره کیږي نو څلور شپږ کاله بعد به دا یو ښه ښکلې پارم جوړ شوي د خپل کور د بچو نه. ټول وروڼو ته درخواست کوم چې مشغلې د هغې د چا مشغلې ته هم بدلوم ځکه چې د هر سړي خپل سوچ دی او څوک د چا سوچ بدلولی نشي خو زه د ټولو نه ښکلې مشغله هغې ته وایم چې ده ته تم پیدا رسي او عوامو ته تم پیدا رسي لکه په مرض کې به څه مشغله وي خو خلک یې بیا هم ساتي جنګی یې د هغه دغه هابي ده داسې سپی شو سپی به ساتي په هغه به دا د دنیا خوراکونه کوي د هغه دغه شوقي چېره ما ښه سپی ساتلی دی او پلانی سره ښه سپی دی پلانی سره ښه ښکاري سپی دی. که تاسو زما دا ویډیو خوښوئ نو دا لایک کړئ او دا چینل زما سبسکرایب کړئ چې ټیم په ټیم تاسو ته نوې نوې ویډیو درځي او مزه